د یو فاحشه او بدکار خزه عبرتناک واقعا. حضرت حسن بصری رحمه الله فرمایي چې د یو فاحشه خزه په اړه خبره مشهوره و چې هغه د دنیا تر ټولو خيسته خزه و او هغه تر دې حدا د بدکاری وروج ته رسیدلې و چې تر سو پورې به چا سل دیناره نه ورکړي، نو تر هغې به یې څوک ځان ته نږدې هم نه پرېښودل. خلک د دې د حسن نه ډېر زیات متاثر وو او د همدې لپاره به یې دې ته ډېرې پیسې ورکولې چې دې ته نږدې شي او دې سره غلط کار وکړي. یو ځل یو ډېر نیک او عبادت ګزار انسان د دې د کور په مخه باندې تیرېدو چې اچانک یې په دې باندې نظر پرېوتو، ویلیدل چې دا خو ډېره ښایسته ښځه ده او د دې عابد انسان دې ښځې سره مینه پیدا شوه. بیا د عابد انسان یعنی عبادت کوونکی انسان اراده وکړه چې زه خو به یو ځل د دې د حسن نه مزه اخلم او دې ته به یو ځل نږدې کېږم. خو کله چې هغه ته معلومه شوه چې دا خو د سلو دینارو نه بغیر چا سره ملاقات هم نه کوي، نو هغه ډیر زیات پریشان شو. خو هغه د خپل ارمان او مقصد پوره کولو لپاره شپه ورځ لاس په کار شو، تر دې پورې چې سل دیناره پیدا کړل او د سل دینارو پیدا کولو نه وروسته د دې خزي درته ورغې. هغه یې ورته وکړه چې اے د حسن او جمال مالکی، ما سل دیناره پیدا کړی دي او ستا خوا ته راغلم او دا سل دیناره مې ډیر په مشکلاتو پیدا کړی، ځکه چې زه ستا د حسن نه ډیر زیات متاثر یم. کله چې دې فاحشه خزي دا خبره واورېده، نو ورته ویل چې دننه راشه. کله چې دغه عبادت گزار دننه کمرې ته ورغې، نو ویلیدل چې دغه خيسته خزه په خپل کوټه کې ناسته ده. خزي دغه عبادت گزار انسان ته ویل چې ما ته نږدې راشه، زه حاضر یم چې ترا سره عرصه کول غواړي، ځکه چې ته ما ته پیسې راکوي. او دغه عبادت گزار انسان هم ډیر بیتاب او غوښتل یې چې زر تر زره د خزي سره نزدېکت اختیار کړي. کله چې دا دواړه یو بل ته بیخي نږدې شول او د الله تعالی د نافرمانۍ ته بالکل تیار شول، نو په دې وخت کې د عبادت گزار انسان ته خپل تیر شوی عبادت یاد راغی او هغه یې په کار شو. او هغه ته هغه عبادت یاد راغی چې هغه به روزانه د الله تعالی په دربار کې هغه ته سر ښکته کوو، یعنی الله تعالی ته به یې سر ښکته کوو او د هغه عبادت به یې کوو. کله چې دته دا خیال راغی، نو ډیر زیات پریشان شو او زر راپاسېدو او د ګناه خواهش یې ختم شو او په خپل ځان باندې او په دغه کار باندې ډیره زیاته شرمندګي وښودله. هغه دغه ښځې ته وویل چې زه اوس ځم او دا سل دیناره ته واخله، ځان سره یې کېده، زه نه غواړم چې دا ګناه وکړم. دغه ښځې ډیر په حیرانتیا سره ترېنه پوښتنه وکړه چې اخیر په تا باندې څه وشو؟ تا خو اوس ویل چې زه ستا خوا ته ډیر په امید او تمنا باندې راغلی یم او دا دې هم وویل چې دا سل دیناره ما ډیر په مشکله پیدا کړي دي، نو اوس راځه چې څه ستا خوښي ما سره یې وکړه، ما ځان ستا په حواله کړی دی، نو ته ولې زمانه اوس لرې تختی؟ اخیر څه شی زما او ستا په منځ کې خلل پیدا کو او ته زمانه لرې شوې او زمانه منې شوې؟ کله چې عابد دا خبره واورېده، نو ورته وویل چې زه د خپل رب جل جلاله نه ډیر زیات یریږم او د هغه د ویرې نه دې ګناه ته نشم تیارېدلی، او زه د هغه ورځې نه یریږم چې کله به زه د الله تعالی په دربار کې حاضري کوم او که ما چېرته دا ګناه وکړه، نو الله تعالی به زما نه ناراضه شي او بیا به زه هغه سره څنګه د قیامت په ورځ مخامخ کیږم. نو په دې وجه باندې زه ستا نه بیزاره شویم او غواړم چې دې ځای نه لاړ شم. د عبادت ګزار انسان دغه خبرې چې کله د فاحشه ښځې واورېدې، نو ډېره زیاته حیرانه شوه او وی ویل که ته په دې خپله گفتگو او بیان کې ډیر زیات ایماندار او رښتینی یې، نو زه هم دا اراده کوم چې ستا نه بغیر به زه هیڅوک خپل خاوند نه کړم، یعنی زه غواړم چې تا سره واده وکړم. عابد چې کله دا خبرې واورېدې، ورته یې وویل چې ته ما پرېږده، ما باندې ویره غوندې خوره شوې ده. ښځې چې کله دا خبرې واورېدې، نو ورته یې وویل که ته ما سره واده کولو ته زړه ښه کوې، نو زه به تا پرېږدم. عبادت ګزار ورته بیا وویل تر څو پورې چې زه د دې ځای نه تللی نه یم، تر هغې پورې زه واده ته تیار نه یم او د واده فیصله نشم کولی. ښځې ورته وویل چې سمه ده، ته اوس لاړ شه، خو زه به ستا خوا ته درځم او غواړم چې تا سره واده وکړم. بیا دغه عبادت ګزار انسان په مخ باندې کپړه واچوله، ځان یې پټ کړو او په ډېره شرمندګۍ باندې له دغه ځای نه ووتو او د خپل ښار اړخ ته روان شو. د دې ښځې په زړه کې د دې عبادت ګزار انسان خبرو ډیر زیات اثر کړی و، نو په همدې وجه باندې هغې د خپلو تیرو ګناهونو نه توبه وکړه او بیا هغه ځای سره په کوم ښار کې چې دا اوسېده خدای پاماني وکړه او د دغه عبادت ګزار انسان په نخې پتې پسې ووتو چې د ده کور معلوم کړي.
تر دې پورې چې د هغه کور معلوم کړو، خلکو دغه عبادت گزار انسان ته وویل چې یو خزر راغلی ده او تا سره ملاقات کول غواړي. عبادت گزار انسان چې کله بهر راووتو او په دغه خزه باندې نظر پرېوتو، نو هغه یو زوردار چیغه وکړه او په دغه وخت کې له هغه نه روح ووتو او هغه مړ شو. خزه چې کله د ده طرف ته ور نږدې شوه، نو ویلیدل چې د هغه د جسم نه سا وتې ده. هغه ډیره زیاته خفه شوه. خلکو ته یې وویل چې آیا د ده څوک نږدې رشته دار شته؟ خلکو ورته وویل هو، د ده یو ورور دی خو هغه ډیر زیات غریب دی. ښځې چې کله دا خبره واورېده، نو ویې ویل چې ما خو غوښتل دې نیک او عبادت ګزار انسان سره واده وکړم، خو دا د دنیا نه رخصت شو، نو اوس زه غواړم چې د ده ورور سره واده وکړم، ځکه چې د ده ورور به هم د ده په شانتې عبادت ګزار انساني. نو په همدې وجه باندې دغې ښځې د دې عبادت ګزار ورور سره واده وکړو، او بیا دې ښځې ته خدای پاک ډیر نیک عمله اووه زامن ورکړل چې ټول د خپلې زمانې ډیر زیات مشهور ولیان ول. دوستانو، الله تعالی جل جلاله چې په چا باندې رحم کوي، نو هغه داسې کوي. دا ویډیو تر همدې ځایه وه. که ستاسو خوښه شوې وي، نو مهرباني وکړئ خامخا در سره لایک کړئ، او زموږ چینل پښتو پوسټ در سره خامخا سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې زموږ هره نوې راتلونکې ویډیو تاسو ته په اسانۍ در ورسیږي. ډیره مننه.